دا پیښور نشتر حال کې د ټرایبل سټوډنټس فیډریشن د سوریلاندی کلچر اینڈ ایوارډ شو انعقاد وشو، په کوم کې چې د ټولو قبایلي ضلعو نه په لوی شمېر کې طالب علمانو، قامي او سیاسي مشرانو او د صوبایي سملۍ منتخب غړو شرکت وکړو. دا ډېر زیات مینه ناک، ډېر امن پسند او پاکستان سره مینه کولو والا خلک دي. ډېر زیات او دا ډېر خوله پروگرام وشو. کیم ټیلنټ په قبایلي خلک شیدا متنه لګی چې په بل چا شي وی می طرف ته ټیلنټ شته، خو مسله دا چې پلیټ فارم نشته، ګورنمنت پلیټ فارم نه دی پرووایډ کړی. په دې موقع تقریر کوونکو ویل چې د زمشو قبایلي ضلعو طالبانو د سکالرشپ مسله دی حل کړی شي، او هلته د میډیکل، آی ټی او انجینیرینګ او ټیکنیکل کالجونه او یونیورسيټي جوړ کړی شي. تقریر کوونکو د حکومت ته دا غوښتنه هم وکړه چې په قبایلي ضلعو کې د لوبو میدانونه جوړ کړی شي، او هلته چې څومره خالي اسامیانی دی هغه دی زر تزر ډکه کړی شي. تخریج کوونکو ویل چې قبایل پر امن خلق دی، چا چې همیشه نړۍ ته د مینې، محبت او امن پیغام ورکړی دی. دنیا ته قبایل یو پر امن کام شو کول دي چې موږ پر امن خلق یو، امن سره علاقې سره کلتور سره محبت کو، او د قبایلو کلچر پروموټ کول دي. د مناسبت سره موږ دا پروګرام ارنج کړی دی. د پروګرام کې د ژوند مختلفو شوبو کې په ښه کارکردګۍ خودلو یو شمېر کسانو ته ایوارډونه هم ورکړی شو، او د هغوی ډاډګرنه وکړی شوه. د ټولو پښتنو او په خاص توګه د قبایلي اولس او قبایلي ضلعو مسلې او ستونزې وخت په وخت د خپل ټي وي په شیشه حکومت ته او نورې نړۍ ته وړاندې کولو باندې خیبر نیوز ته څلور ایوارډونه هم ورکړی شو. په دې موقع چایلډ سټار محمد حسنین هم تقریر وکړ، او د ناستو خلکو نه یې پوره داد ترلاسه کړو. د پروګرام اخیره کې د پښتو ژبې نوموړو سندرغاړو ماستر علي حیدر، حشمت سحر او ډاکټر جهانزیب بنګش په زړه راښکونکو آوازونو کې سندرې وړاندې کړې، د کوم سره چې د پروګرام خوند رنګ یو په دوه شو. قبایلی ځوانان په علم او امن مین خلک دي، چا چې همیشه درسته نړۍ ته د مینې، محبت او امن پیغام ورکړی دی. کیمرامین سردار علی یوسفزی سره ګلحیان باجوړی، خیبر نیوز، پېښور.